بسم الله الرحمن الرحیم. د اکسل له کورس په دې نننۍ ویډیو کې به مونږ دا زده کوو چې مونږ په اکسل کې ایج کالکولیټر څنګه جوړو. په اکسل کې د ایج کالکولیټر چې یاره زه به خپل ایج څنګه معلوموم، زما کرنټ ایج به صحیح چې زه دا صحیح فایند کوم. د هغې دپاره به مونږ یو اګزامپل کوو. یاره مونږ په اکسل کې ایج کالکولیټر په څه طریقه معلوموو. دلته به فار ایگزامپل زه والمه نیم به د یو کس د چا چې مونږ ایج معلوموو د هغه به نیم وي، او دلته کې به زه والمه ټوډے ډیټ. نن چې کوم ډیټ دی هغه به زموږ دپاره پکار وي. مونږ چې کالکولیشن کوو د هغې دپاره به زموږ سره دا هم پکار وي، او بل زموږ سره په دې سیل کې به زه ډیټ آف برث والم، ځکه چې د ایج د معلومېدو لپاره هم د ډیټ آف برث هم ضرورت وي. دې له به زه یو کلر هم ورکړم، یو کالکولیټر جوړوم، خپلې مرضۍ یو کلر به دې له زه ورکړم، او د دې سره سره دې زه په بارډر کې هم رابندولی شم. یو بارډر ته هم چاپېره کولی شم چې دا لږ ښه ښکاره شي، د لوک دپاره چې لوکې ښه ښکاره شي. بل موږ ته دلته کې د دې سره سره د څه ضرورت دي، موږ معلوموو فار ایگزامپل چې یاره موږ له په دې کې 3 یونټس دي. ګوره موږ چې کله ایج معلوموو د ایج په معلومېدو کې موږ ته د 3 یونټ ضرورت دي. کم کم یو یې وي چې یاره عمر څومره کاله شوي دي، یېر شو. بل زموږ سره به موږ له پکار وي منث، چې میاشتې کال سره میاشتې څومره شي، او یو موږ له پکار وي ډیز چې یاره ورځې څومره شي. دا 3 یونټ چې دی دا موږ له سره د دې سره هم پکار دي. ایج کالکولیشن کې دا 3 یونټس یوز کېږي. اوس په نیم کې دا به زموږ سره داسې به شي د نیم دپاره، دا به شي د ټوډے ډیټ دپاره چې نن کوم ډیټ دی هغه، او دا به زموږ سره د ډیټ آف برث دپاره شي. اوس فار ایگزامپل زه خپل ایج معلومول غواړم، زه به ولیکم انعام الله، ما خپل نیم ولیکو. ټوډے ډیټ د معلومېدو دپاره زه به مینولی ټایپ کول نه بغیر زه په اکسل کې زموږ سره یو فنکشن دی، زه به دا یوز کړم ټوډے، او بریکټس به وکړم، دا به پریس کړم. دا زموږ سره نننی ډیټ راغی 7/9/2023، دا زموږ سره نننی ډیټ راغی. او ډیټ آف برث زما چې کوم ډیټ آف برث دی نو هغه سره زه خپل ایج معلومول غواړم. زما ډیټ آف برث چې دی دا دی 1 مارچ 1999. د دې تاسو فارمیټ هم چینج کولی شئ، د ډیټ فارمیټ هم تاسو چینج کولی شئ چې څنګه یې غواړئ. ډیټ به وو دلته کې به راشو چې موږ یې څنګه کوو. فار ایگزامپل 14 مارچ په داسې انداز کې چې
موږ ډسپلی کول غواړو نو موږ به لیکو دا به زموږ سره په دې فارمیټ کې راشي. د دې ځای نه موږ د دې ډیټ فارمیټ هم چې کوم دی د فنکشن د دې اپشن نه موږ د ډیټ فارمیټ هم چینج کولی شو. دا شو زموږ سره د نننی ډیټ او ډیټ اف برث. اوس موږ معلومو چې یاره زما په څو کاله شوي کلونه د هغې دپاره زموږ سره یو فنکشن دی. هغه فنکشن دی ډیټډ اف بریکټ به او په دې کې دننه زه غواړم ډیټ اف برث به زه اول منشن کوم. ډیټ اف برث باندې به کلیک کوم F9 کاما ډیټ ډیټ بیا کاما بیا به زه وکړم دا ډبل کاماز. د ایئر دپاره موږ چې کوم دی په ایکسل کې وای یوز کوو او ډبل بریکټ به وکړم انټر به پریس کړم. دا به زما سره راوځي چې زما عمر چې دی دا په کلونو کې 24 ایرز شو. 24 ایرز. که زه منث معلومول غواړم چې یاره منث به زما سره صحیح د منځ د معلومېدو دپاره هم زما سره دغه فنکشن دی ډیټډ equal to dated f bracket بوغو date of birth comma today date comma double comma د month دپاره مونږ یوز کوو ym یوز کوو. دا زموږ سره یونټ دی د month. مطلب دا چې په کال کې څو میاشتې په کال کې څو میاشتې او بیا انټر پریس کوو. دا مالا منث راکړي چې یاره شپږ میاشتې 24 سال او د هغې سره شپږ میاشتې هم شوي دي. د ډیز د معلومېدو لپاره equal to dated f کوم فنکشن چې دی دا به موږ ولیکو بریکټ date of birth کاما today date کاما ډبل کاماز او دلته به زه د دې لپاره چې کوم یونټ استعمالیږي نو هغه زموږ سره MD یونټ دی دا یوز کېږي د ډیز د معلومېدو لپاره چې په میاشت کې څومره ورځې د فنکشن مطلب دی دا ما راوځي راکړي زما چې اوس مطلب ما چې خپل کوم ډیټ اف برث معلوم کو 24 ایرز دي 6 منث دي او 6 ډیز دي. دا نننی ډیټ دی او ډیټ اف برث چې دی زما 3 دا جنوري شوی دی. مطلب دا دی چې دلته کې موږ په دې د فارمیټ کې لږه غلطي کړې وه. اولنی شی دا 3 دی او دا 1 دی. مطلب اوس دا شو 1 مارچ شو. دې کې چینج راغی اټومیټیکلی. دا دلته کې چینج کولی شئ. دا نیمز تاسو هم چینج کولی شئ. داسې یو کالکولیټر ځان تاسو جوړولی شئ. په هغې باندې خلکو ایجز تاسو معلومولی شئ. په دې کې چې موږ چینجینګ کوو نو دې کې به اټومیټیکلی په دې ایرز منث او په ډیز کې به اټومیټیکلی چینج راځي. اوس فار ایگزامپل موږ ګورو زه دا اوس دا معلومول غواړم چې یاره ما ټوټل ډیز چې دي ټوټل ډیز ان مای لایف دا څومره راغلي دي. ټوټل ډیز اف لایف زه اوس معلومول غواړم. هم د دې ډیټ اف برث نه به معلوموم چې یاره زما ټوټل ډیز څومره شو. د ټوټل ډیز دپاره بس وکړم ایکول ټو به ولګوم د ایرز 24 دي. دې له به زه ملټیپلیکیشن وکړم. الریډي موږ د ملټیپلیکیشن فنکشن یوز کړی دی. دا به زه ملټیپلای کړم په 365 ځکه چې په کال کې 365 ډیز شو پلس منث چې دی منث له به زه ملټیپلیکیشن وکړم په 30 کې پلس او دا زما سره ډیز شو. دا یو فارموله ما جوړه کړه F11 دا زما سره ایرز دي ملټیپلای بای 365 پلس دا زما سره F13 چې دا منث دي ملټیپلای بای 30 ډیز او پلس F15 چې زما سره ډیز شو. انټر پرس کړم. دا مطلب راکړي چې یاره ما ټوټل ډیز چې دي ټوټل ډیز اف مای لایف څومره شو. دا و
یو ډېر انټرسټینګ ټاپک چې یاره موږ به ایج کیلکولیټر د ایکسل په تھرو باندې به موږ ایج کیلکولیټر څنګه معلومو. په دې کې که څه چینجینګ هم کولی شي. ټوډے ډیټ په خپل ځای پاتې کړو. په دې کې زه چینج غواړم چې یاره زه چینج کوم دا زه فار ایگزامپل 1998 کړمه نو تاسو به اټومیټیکلی دې کې اوس چینج محسوس کوئ. دا 25 ایئرس شو. دا زه غواړم فار ایگزامپل دا زه 10 کما دا به تاسو اوس د دې کې چینج محسوس کوئ. نو په دې کې به اټومیټیکلی چینج راځي. فارموله موږ الریډي فټ کړه او اوس د هغې په تھرو باندې په دې کې چینجینګ کول دا به اټومیټیکلی کېږي. دا چینج چې موږ کوو نو الریډي به دلته کې دا ویلیوز چې لاندې کوم دي دا به اټومیټیکلی چینج کېږي. نو دا و چې یاره موږ په ایکسل کې ایج کیلکولیټر څنګه جوړو او ایج به څنګه معلومو.